یرو سوال کړي چې زما او زما د خزي په منځ کې مسله رااله رسته لازم دي خو زه دا وایم که چېرته لاړه بغیر اجازت ای دغه مسلې حل به دی چې دا ښځه به طلاق یې چې ته طلاق یې چې کله دې سره نیت ته طلاق وي نو دا طلاقه شوه لیکن سړي ښځې ته وي ته طلاق یې خو دی یرو سوال کړي چې زما او زما د خزي په منځ کې مسله رااله او لاړه خپل پلار کره بغیر زما د اجازت نه دا د سړو غټه مسله کټه جاکه چې رسی چلی وه پلار کره تللی وه ها نو بیا چې کله واپس راله نو بیا ورسره ما په واټسپ باندې رابطه وکړه زموږ منځ کې خبرې واوړېدې راواوړېدې نو ما په واټسپ کې ولیکل څه وخت بعد دې خبرو نه ما په واټسپ کې ولیکل چې ته طلاق یې چې دا مې څنګه ولیکل بیا مې اعوذ بالله وي او ټکی ما هغه میسیج ما ډیلیټ کو حذف مې کو او هغې ته رسېدلی نه و دې سره طلاق کېږي او که نه الجواب اولنۍ مسله دا ده یعنی یو ښځه پلار کره لاړه د خاوند د اجازت نه بغیر دی غلط کار وکړي دې کې شک نشته ځکه چې خاوند د کور نه بغیر اجازت وته ناروا دي الا هغه ځایونو ته چې په عرف کې واضح یا معلومه وي چې خاوند دې اجازت ورکړی لکه کله دسې ګاونډیانو کره ورښکاره کېده دسې بل ځای دی چې د خاوند عام اجازت ته ښځې له ورکړی ته تللی شي هیڅ خبره نه اوس لري ځي ته ځي بیا د خاوند اجازت اخیستل لازم دي خو زه دا وایم که چېرته لاړه بغیر اجازت نه ای دغه مسلې حل به دی چې دا ښځه به طلاق یې ته دې دا حل خو نه وي چې ښځه به طلاق یې او دا زه ته دا وایم یو خو طلاق هغه ځي کې سړی ورکوي چې بل حل نه وي هغه صحیح ده خو دا په معمولي خبره ښځو ته طلاق کول او طلاق به درکم او طلاق او طلاق به درکم او طلاق او طلاق دا د بوجدي له سړي کار دی ته یعنې ایله بیله دا زنانه ته صرف په دې باندې راټینګی چې زه به طلاق درکم زه به طلاق درکم بله طریقه زر نشتي صرف دا یو ټکی پاتې زه به طلاق درکم زه به طلاق درکم دا غلطه خبره بیا راشي دغه سوالونه کوي دا به څه کېږي دا به طلاق یې که نه به یې طلاق او دکه مسلو له ته بیا بس پکې دسې چې د عالم سره د سره طبیعت لګي نو خو په دې مسلو کې بیا د عالم سره هم لګي او بیا جومات ته هم ځي راځي او بیا درس له هم راځي او بیا بیان له هم راځي ای زموږ خواړه ډېر راځي موږ چې ته لیدلی هم نه خو دې مسله کې او بیا ځان داسې بس دینداري کوو بس پکې د ځان نه سلفیان هم جوړ کړي دې مسلې موږ جیوي موږ چې دا تاسو چې کوم څه وایو موږ په دقې یو چې دې لپاره چې اوس دا مسله حل شي نو خبره چې د ژبې نه راوباسي په هغې سوچ کول پکار زه چې څه یم د دې به نتیجې سره وځي زه چې څه لیکم د دې به نتیجې سره وځي خبره مو وکړه ختمه شوه نه د هغې بیا وروسته ګوره بچی دي معمولي خبره نه ده بچی دي د دې زنانه ژوند دی ستا ژوند دی نورې مسلې دي کېدای شي د هغه طرف نه خاندان راشي تا سره جاقي جوړوي د دې طرفه د خاندان داسې وړه خبره خو نه وي طلاق او ګړز خبره ختمه شوه غلطی مسئلی دی د طلاق خبری سے وڑی خونه دی و دینا گب جوڑول نی دی پکار او بیا گرزا پا مولیانو بس او بیا ولا حل رو باس او بیا پا آغا مولا پسی گرزا چی ستا دا خواهشات و مطابق تالا فتوه در که بیا گرزی پا آغا یو پسی لیکن چی غیرت خوی بیا داده که کم مولا و توی چی او طلاق دا نو دی اس پا دیسی پسی گرزی چی آغا و توی چی طلاق ندا نه دومره ګرمي چې دي کوله او دومره غیرت ترې راښکاره کوه طلاق کړې ده نو اوس خو به دې خپله باندې ودرېږو ده د دې ورور دا مسله چې کومه ده دا قانون یاد کوي قانون ډېرې مسلې به ته حل شي تلفظ په طلاق باندې تلفظ یعنې په خوله ویل چې ته طلاق یې یا لیکل چې ته طلاق یې چې کله دې سره نیت ته طلاق وي نو دا طلاقه شوه لیکن سړي ښځې ته وي ته طلاق یې او یو سړی لیکل کوي ته طلاق یې په پاڼه باندې لیکي ښځې ته زما د طرف نه دا خبره دی ته طلاق یې او نیت یې د طلاق دی دا ښځه طلاقه شوه که دا لیکل دې ښځې ته رسي او که دا نه رسي دا فایده یې ده کېدای د عوامو په زړونو کې پرته ده پته د کوم ځای نه دا مسله یې زده کړې ده وایي ما طلاق ورکړي خو ښځه نه اوري وګورې ښځې اورېدل عظیم دي څه طلاق واقع کېږي که ستا ښځې اورېدلې دي او که نه دي اورېدلې که ستا میسیج رسېدلی دی او که نه دلته ووایي میسیج د هغې ته رسېدلی نه و ما ډیلیټ کړو که ډیلیټ یې دي سیکې که نه چې
دې کمپنی دا کې استری نه بسیم وباسي چې نیت ته طلاق دی او ته لیکلی دې سره طلاق واقع کیږي کچره میسج ډیلیټ کې او کار سو سره کې دا موبایل مات کله مړنه خدا خزه سدا د طلاق شوی دې چې کله نیت ته طلاق دی او سره یې او لیکلی دې او دا لازم نه چې هغه ته بده میسج رسی هیڅ خبره نه دی رسی سره ځان له ناشته جدا کمره کې او وی زما خزه دې په ما طلاق یې خی صحیح وی پوش آواز کی او خی راده دا پا دا خز تلاقی گیا گر که خزی دا وری دلیم نیدی و دیس را خز تلاقی گیا دا خزی وری دا سا لازم ندی او نه او باز لاچی لدیت خبر را ورسی او نه دا خزی قبل اول لازم دی وی ما تلاق ورکلی دی خو خزی قبول کلی نیدی سا خورا خونه لیتا غیل ورکی وقت بخوری تلاق چی تا ورکو بس تا خز تلاق شو دا بگی کم زین را گلی چی خزی نده قبول کرده او چی دا بگی را بگی چی خزی نده قبول کرده با غزر سوک طلاقی گی نه تا با طلاقون ورکیز هم با دا خزی نخلاسه و اگوی زین قبلو بیا گرزاو دا جا خزان سر یکی او مسئلی حل دا جتی طلاق کرده او اگوی زین قبلو من نو بیا با غزر سکی نو دی که دا نیشتی چی خزا بای قبلی یا بای خزا اوری نسر دی اوری نه او چی کلا طلاق ورکلو اراده و سر طلاق